فروي بند د قبر د خازي راغله می ژوند بی خسه انقلاب نو پجوند کې راغله می بی خسه انقلاب نو پجوند کې مادا سے ژوندون تیر کوچی صاحب نو پجوند کې خا ستا د عشق تراخه کې می ترل قتل نه وې خا ستا د عشق تراخه کې می ترل قتل نه وې خا غږ بل کنو در باب زما پجوند کې خا کته زما د ژوند د تلې نه وي ژوند بسنګو کته زما د ژوند د تلې نه وي ژوند بسنګو په دې خو مې لیکلی وی کتاب زما په ژوند کې زما په جنتی ژوند څو لمحې زما حق نشته زما په جنتی ژوند څو لمحې زما حق نشته راغلی څو لمحو لو ګلاب زما په ژوند کې زمون مینز کی جاب و زما تن کی جاب نو زمون مینز کی جاب و زما تن کی جاب نو سزے و خام خوابی دی جاب سما پا جون کے منصورا صف ماد زرد دنیا سر راوانو منصورا صف ماد زرد دنیا سر راوانو راغلے و صدا قسم عذاب زما پا جون کے راغلے میں بھی خسین خلاب نو پا جون کے ما داسې ژوندون تیر کو چې حساب نه و په ژوند کې خا ستا د عشق تراخه کې مې ترل قتلی نه وی خا غږ به لکه نو د رباب زما په ژوند کې د زندګي خپله بې غمه کوی مسوک په تمه کې ساتی مد چا تمه کوی د مشرانو نه بلا مشوره واخلی پکې که فیصله د ژوند کوی نو ښه سامه کوی